صفحہ 274 کی لکھی. انا حینا الیک آیت کریمہ لکھ لے ابراہیم اسماعیل رسل قد قصصنا علیک من قبل. آخر کے وہی وکلم اللہ موسیٰ تکلیما, وکلم اللہ موسیٰ تکلیما مصدر مؤکد, تکلیم دا مصدر دے مؤکد. واجمع النحویون علی انک اذا اکدت الفعل بالمصدر لم یکن مجازا. دا ڈیرا قیمتی علمی حوالہ دا. اجمع النحویون نحویان و اجماع دا پدی خبرہ چکرہ تو فعل مؤکد کے پا مصدر لم یکن مجازا, حلتا مجاز نہیں مراد, حقیقت مرادی. یعنی اللہ حقیقتا سیدنا موسیٰ علیہ السلام سر کلام کرے دے. نبی آوئی اور پسی فکدا لما قال تکلیما, کلمہ کو فعل مضاری دا اور تکلیم مصدر دے, مصدر مؤکد کرے دے, ماضی مؤکد کرے دا تکلیم مصدر سر. فکدا لما قال تکلیما, کرے چے اللہ او فرمائل تکلیما, وجب ان یکون کلام الحقیقت میں الکلام الذی یعقل. تکلیم چے ہوئے نو لازم داشوا چے کلام دے حقیقتن ویخ, آغا کلام دے چے یعقل اپا عقل کے راضی, آغا پا عقل کے راضی. خدا اللہ کلام بانی موسیٰ علیہ السلام پویدو سیبان سوئی, سیبان داوی چے اللہ پو وہ نہ کہ کلام نفسی واچو, نہ کلام نفسی چکم دے بیا موسیٰ علیہ السلام ہو رہے تھے تبھی ور تھا حال تک کلام نفسی واچو. امام قرطبی تفسیر قرطبی شپگم دل کے صفون نے اس کی لکھی چ تکلیمن مصدر معنی ہو تاکید, دا مصدر دے و تاکید ہے معنی تاکید نے. یدل علی بطلان من یقول, دا دلالت کی دا چاپ وینا باندے چدا غلط را چغی وائی خلق لنفسی کلاما فی شجرت فسمیاہو موسیٰ. کلام نفسی ہے پیدا کا پونے کی نموسیٰ دا ونے نا کلام وارد متا سوچ کر رہے پدے کے بل کفر سرے پدے کے کفر دائے چے کل دا کلام نفسی ہی او یو سڑے دا ہوئی چې دے دا مخلوق کلام دے مخلوق نہ اور دلے بیا پے کہ کمی جملی چ راضی چین یا اللہ الذی لا الہ الا انا. دے سو مطلب آیا گے ونی دا ویلو چین نہ ہو ان الذی لا الہ الا انا, او کنا موسی ویلو چین یا ان اللہ الذی لا الہ الا انا. دا حلولیان استدلال لدین گئی دا فلسفے دو من آکار چیز دے دا علم کلام دے دی فلسفہ دا. دا خدا اللہ کلامنا اللہ فرمائے لیو چین نہو آن اللذی لا الہ الا انا. امام قرطبی بھی وئی سمیاہو دی سوئی خلق دیکھے دلالت تے پا بطلان دا وینا دا غچا چے ہوائی چے خلق لنفسی کلاما فی شجرت فسمیاہو موسیٰ. بیاوی بل هو الکلام الحقیقی الذی یکون بی المتکلم متکلما, بلکہ دا حقیقی کلام دے آغا کلام چ متکلم داغے دوجے متکلم کے دیشی. اللہ کلام کر دے کلام کول داغ صفت دے, خواہ اللہ تبا تا متکلم نوائے ولی پدے نس نروارد ندینم پدینم نس نروارد دا لا دا فعالنا داغ دا صفاتنا با داغ نم نرو باسے صفت رے کلام لیکن اللہ تا متکلم نشی ویلے بلی تا قائد و مسئلہ ہوئی ولی دا اللہ اسماء چی کم دے ٹول توقیفی دی. اللہ تا واغ نم اخلے کم چی آغا زان تا ویلے دے پا قرآن کے, اور آغا نم باخلے کم چی رسول اللہ علیہ وسلم آغا تا ویلے دے. صفت دا اللہ تکلم دے لیکن اللہ تا متکلم نشی ویلے پدے میں دا جبائی اور دارنگی دا ابو الحسن اشعری و مناظرم شوی دخ اسماء اللہ الحسنہ مقدمہ کے مالک لے دا خدا دوارا عبارات زان سرولی گے
وکلم الله موسی تکلیما او کلام کړه الله موسی سره په خبرو کولو. کم کلمات ذکر چې ما وکړو وخت دی چې تلقا ادم من ربی کلماتن نغم کلمات دي کن الله باغې تکلم کړه او هغه کلام بیا غي ته خول دی ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكنن من الخاسرین. پدې کې پوه شئ نو سه سوال جواب کولې شي دوه سوال لاره چې قران کې د شیطان نوم تاسو اخلي تاسو به ثواب ملوي د فرعون نوم اخلي په دې ثواب ملوي داولې په دې الله کلام کړل په دې الله کلام کړل لاګر چې ذات داغي دی یا داسې خبرې چې انا ربکم الاعلی دې باندې الله کلام کړل د دې وجنا په دې تا تاجر ملوي ته بلې تفصیل نه پوهېږي بیا دا سوال ورازي او تاسو سره به جواب نه وي. افاتت ما او لا یومنو لکم آیا تم لره تاسو ایومنو لکم چې دی به ایمان وروړي تاسو د وینا د وځي یا ایومنو لکم چې دی به باور کی په تاسو باندې دوتا ویل شو. وقد کان فریق منهم او یقینا و یودل پدی کې یسمعون کلام الله اذا الله کلام به اوریدو کان یسمعو کن دا الله کلام اوریدو ثم یحرفون بیا پای کې تحریف کو حریف به نه وز ما پوی کړی وې چې حریف لفظی معنی دا اړول راړول حرف ته حرف زګه وې چې په دیوان خلق جب اړی راړی او دیتا لفظ پا دیو جو وی چه دا دخلی نا دوڑی گی خارجی گی لفظ هر آغی سیستا وی چه دخلی نوزی خ عربوی فلان کے کجوری خوری وی الفظن نوا او اڈو کی لفظ کئی خ لفظ کئی سمت لب غرد ای خیر سم یو حرفونو بیا پائے کہ تحریف کئی تحریف دو قسم رے یو تحریف معنوی رے دی کے تحریف معنوی ڈیرو تحریف معنوی پکے ڈیرو تحریف لفظی پکے کم ہو تو تحریف لفظی ذکر اسی آیت کرا دی فویل للذین یکتبون الکتاب بایدیہم ثم یقولون ھذا من عند اللہ لیشتروا به ثمنا قلیلا اگر تحریف لفظی ہے تحریف لفظی کم ہو اور تحریف معنوی ڈیرو وسم تحریف معنوی ډېر دی تحریف لفظی څوک نشي کولی اکو کړی شي نا خلقو ته معلوم شي لکه انډیا کې یو سړی ناغوی چې دنیا کې دا فسادات پس پیدا کیږي دا دوی اشایتونه دي دوی ناغه یو کتاب ولیکاو پیږي هغه دوی اشایتونه لري کړل اشیا ده چې دا دوی اشایتونه دا سری یہ قرآن سره لوبې کوي دغه شان خو خلا خلق پیژني ته جهاد آیتونه تل لري کړل ته دې وجه فساد پیدا کیږي حالای جهاد د وجه فساد نه پیدا کیږي فساد پیدا کیږي د یورپ داغه بدتمیزو د وجه کم چاغي کوي مسلمانانو سره خداغه په جواب کې چې مسلمانان سو کی نه میډیا هټو داغي لاس کې راغله جی اوش دی کنه یهودیان دی اوش یهودیان دی نو بس آغا شیع یوی یقید بل سو شیع جوڑ گی مسلمانان هم دو کرا دو کشی دی جسو خبری گی اخبر کار کلی قرآن مجید کے دا سے آیات نیچ طرح سو زمانے کے دا حارون دربار تاوی او سڑے راتا عیسائیو امام قرطبی کسے لکھ لے رہا اس نادی حالت ہم تو نہیں معلوم چ سنگ دے ڈیر خسڑے ہو طبیب ہو دیور اسلام دعوت ورکو لیکن آگے اسلام تندرا تھا ڈیر ہم پس راگے نو اسلام قبول کرو یہ تپوسو کہ بولے اسلام قبول کرو رہے اگر وی تاسو ته خپت را چې زه ډېر خوشنوی سم ما تورات ډېر اعلی پیمانه کې ولیکو خوله خوشخط
لیکن ایک میں تحریف کرو قصدن میں پگے تحریف کرو قتل میں چسنگ چل لے خلق پوئی گی تورات بانے کہ نہ پوئی اگر میں ددی زیت اوڑو ڈیر اعلیٰ نرخ بانے میں خرچ کرو اگی اولس رولس ٹول شکریہ ادا کرو ڈیر خکار بیا میں انجیل سرم دگا لو بوکڑا اغم ڈیر قیمت بانے خرچ پوشم چاودا اگے نرست میں قرآن مجیدم دگا شانتی اولی کو قرآن چے میں اوڑ یو مدرسے تھا عوام نہ پوئے گی پا قرآن عوام سکے دی خوارا سے مداری مولا صاحب توالے کڑی جہاد بدیل مولا صاحب کہیں بانگ بولے مولا صاحب کہیں منز بولے مولا صاحب کہیں مڑے بولے مولا صاحب لام بھائی قرآن بورتا آگا کہی حدیث بورتا آگا کہی آپ پیسہ بھائی ہونا اور گئے سب بدماشی رہا مدرسے تم اوڑ نہ مدرسے معشمان اچڑی اگی چولس نیمات جدا ہوٹل خطا رہے یہ ماں ایسا خطا ہے ماں ٹک ٹاک لکھ لے تا قصدن داسی لکھ لے نہیں ماں عورتیں چو نہ بتا گی سپلائی ہوئے زما سر ہوئے سیلا پزور میرے جان بچ کو نہ پوہ شمز جدا واقعی آسمانی کتاب دیکھ پتے کہ تحریفات نہ چلے گی کئی خلق ہو سم گئی لیکن چلی گی نا اسرائیل لکھ لے قرآن مجید ایک جہاد دایتوں حذف کری نور بیشمیر زینوں کے خپل آرائے اور داخل کری دی مختلف وجبوں کے داغے تراجم ہم کری لیکن ہم نے چلی گی سوال نہ پیدا قرآن کے تحریف لفظی ممکن نہ دیکھ انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظ دغه نسل وجه البته قرآن کے خلق د معنوی تحریف کوشش کی ادار زمانے کے کئی دا کم خلق جی شرکیات ثابت ہوئی اور بدعات د قرآن میں ثابت ہوئی دا تحریف معنوی کئی کا تحریف معنوی کئی ڈیر پخوا پخوا لتے ہو بچا سے براتا تو ذکر بالجہر غیر موارد شرعیہ کے منگ دائے ردوں کو اکناس تجھے درس ختم شون ماتی مولانا ہاں جی قرآن نہ خود ذکر ثابت تھے بچہ کا باندھے یا جبال اوبی ماہو و طیر قرآن خدا وہی کن چ داود علیہ السلام بکل ذکر شورو کو نہ مارغان و مغصر ذکر شورو کو اغرون و ہم شورو کو دا ہوا کا بچہ کا کہو کن بچہ کا ایک نہ ذکر سر ادی را کہ پچہ ہے نہ کہو نہ بیا خو بندہ رات لڑکا مگر تمایا تعریف دینا قرآن کے چکے ذکر کم دے گا دعوت تک کشید کہہ دینا کہ پچہ کہے گو اخو اللہ فرمائی ما غیت و حکم کو چ یا جبال او بی ما ہو دے ناست دے وقت کے ذکر کی تاسم مسر کرو یہ وہ چکے خبر نہیں تھا دا تحریف لفظی دا سمرا خلق چ بدعات ثابتی پدی طریقے ثابتی دعا بانے وے مناظرے کو لن ثابتو لبے سنو دو پسی پجم دعا وقال ربکم ادعونی استجب لکم استاس رب ویلی دی ادعونی سی غد جمع دے جی سمکار دے اقیم الصلاة سی غد جمع دا اور رحم من جمع سر گئے کہ نظر اللہ پکیم استجب لکے آتو الزکاة سی غد جمع دے سمت لگے ٹول جمع ہے زکاة ورکے دا ٹول تحریف معنوی کئی تو دے آیتوں نے مقصد دائی چھ دا مسلمانانو ہر فرد دے مخاطب دے سکے سی غدہ جمعے والے دانے ہوئے جے ٹول راجہ مہید آگارو گئے ادعونی ہر مسلمان لدا پکار دی چھ اللہ ترا مدد شعور اقیمو آتو ہر مسلمان لپکار دی چھ اگا منظم کی او زکاة مور گئی دا تحریف معنوی خلق کئی زمانے کی عقائد و کم کئی ایو آیت کریمہ ما تاسو خیل ہو چی سیدنا ابراہیم علیہ السلام مرغوت آواز کرو سم مدعوہن نیاتین کسایا پہ ایک از ذخائر کی لکلی دی حافظ صاحب چی
ابراہیم علیہ السلام مڑو مرغو تا آواز کئی نو کمنگا مڑ ولی تا آواز کنس ناجائز دس آ تحریف لفظی دے تحریف معنوی دے دا تحریفات معنوی کئی قرآن کے دا ڈیر شے گئی ڈیر شے دا شعران خٹول گئی تولے زلف دے واللیل دے و سپن مخ دے والدحا پشان او تحریف دے دا چاوی دا دحا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مخ تعریف دے یا واللیل دا سجا کے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا زلف دا غد ویختو سے کر دے دا تحریفات دے امت کی ڈیر دے یو زے کی تحریف لفظی مشترے دا بازار نا چکم خلق پنسورے روڑی یا قرآن مجید روڑی یا صورت یاسین روڑی ختم والے صورت یاسین پیارا کہ تو ار یو سر کی پپن کہ تیرا واخلا صورت یاسین بے چاپ کڑی مری مبین پسیر چور سین بے بے نکلی بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم تابا ختم شی نے بیا ابل زین شروع خدا تحریف لفظی نہ دے قرآن مجید دا لفظ و دا معنی دواڑم دے کنا قرآن مجید دا لفظ ہم نم دے اور دا معنی ہم نم دے کہ بالفرض جو سڑے دا سو کی چاہ وہی قل ہو اللہ حد اللہ سمد ابیا اور پسی ہوئی چے قل اعوذ برب الناس ملک الناس وبیاوی ولم یکن لہ کفوا احد مزبوشی قرآن دا نظم او دا معنی دواڑم نم دے تا چاہ دیں نظم بدل کے دار قرآن نہ ہوت نہ قرآن نہ دے خدا خرسی کی بد عمل کے ٹول پاکستان کے دا خرسی کی اور ہر کور کے تقریباً موجود ہے خلق کو خیال نہیں لیکن دا وظیفہ دا دا وظیفہ نہ دا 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 لعنت باعث تھے دا اللہ و دا غد رسول دا ناراض گئے باعث تھے دا گناہ نہ دے پکار دا غلط کر رہے ثم يحرفون بیا بے تحریف کو پائے کہ من بعد ما عقلوا تو دین رستو چ پائے بہ پوئے شیو یعنی دا سمجھ باوجود بیروانے کو عین قاف لام عین قاف لام دا تڑل تو عقال منگ مکھ کے ویلے آ گئے پڑی تو وہی چپائے وانے خلق دو اوخ پرا برگ کیے ویدڑی پیخ یہ تو عقال ہوئی لگا من کئی دت لونا د انسان عقل تا عقل پدے وجہ وہی چ دے را من کئی د غلط و کارون مانع دے عقل عین قاف لام منع د پار استعمالی من بعد ما قلو ہرست والے نا چ پدے اپوشی ہو ہم یعلمون او حال لائے چ دی پوئی گی وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا آخو یو فریقو محرفین بالتحریف اللفظی دا دویم فریق دے منافقین پدی کم منافقان دی بلکہ منافقان خواصل پیداوار دے یہود و نسوارا ہو دے یہود و نسوارا ہو کے طریقہ دارا چے پہے کہ کم مالداری نہ ڈیر مالداری ہو کم چے غریبی اگر اس پی دے لکے خواریخ دا کم چے ڈیر کمزوری ہو نو دی کے منافقان پیدا شو عغیبہ دخپل و مشران و سرا د فید و اغست و دپارت لل او مسلمانان نے بیدان بچکل و دپارا کلمہ لا الہ الا اللہ منز بہم کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پسی اکثر و بیشتر داغی سر تعلق لری وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا لَقُوا مُلَاقَاتُ کی مخامخشی او کرے چ مخامخش دیدہ کسان و سرا چی ایمان راوڑ دے قالو آمنا وائی منگ ایمان راوڑ دے دا مومن پا وقت دا ایمان ادعا کئی وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ خیلام و مخش تیر شعر ہے دا مرگ تنوئی جدا کے دلو تو وئی تنہائے تو وئی تیرے دو تو وئی قرآن کے رست و برادی قد خلت من قبل الرسل دا دنا مخیر شعر رسولان تیر شویری التا قادران مانے کئی قد ماتت قبل الرسل دا دنا مخیر رسولان سری مل شویری دا ماتت دے دا پارا کی چی عیسیٰ علیہ السلام مڑ ثابت کی تو عیسیٰ علیہ السلام مڑ ثابت کی نبیہ سے چل گئی
بیا داوی چې یسوع مسیح د کم چې ذکر دی په حدیثو کې هغه زم دا سیټ خالی کی ځان نه پاره پدې چلے خلک نه دی پویا نو ډیر دانشوران دا امر ګټیا کی چاو په حیات عیسی کې عرف عیسی کې قران کې سنس نشته درا قادیان بیچارهګان متاثر شي چا کوم دوکا ور گئی هغه دوکا کې دی راغله وخ و اذا خلا بعضهم د خلوت معنا جدا کېدل دي د خلوت معنا تلل دي ملګېدل نه دي قران مجید دلته کې ما محمد الا رسول قد خلت من قبل الرسل افهم ما تاقتلن قلتم على اعقابكم د دې لپاره ویل دي ما تته زکه پرې خره چې د سیدنا عیسی د جن مسله بګه نه خرابي وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم او کلا چې جدا شي بعضی د اله بعضن بعضتا بعضی د بعضو سره جدا شي نو قالوا یو ولتوای اتحدثونهم اتحدثونهم دغه تحدیث ده کنه تحدیث التحدیث الاخبار عن حوادث الزمان خبرنا ورکول د زمانه د واقعاتو د وی تحدیث اتو حدیثونهم آیا بیان وی تاسو دیتا بما فتح الله علیکم اصل الفتح نقیز الاغلاق یو شی ته بندل جرندل غول د زنجیر دی ورکل دی نو ته مغلق وای چې زنجیر لره کې او جرندل لره کې دا بیا فتح شو فتح او غین لام قاف دا دیو المتضاد دی اصل الفتح نقیز الاغلاق و دا اغلاق کله کله بیا فتح چویلی شی کنا فتح و دا کله ملکی فتوحات دوئی کله مغلق مشکل عبارت یا دی حل کنا غیتم فتح وئی دروازہ بند یا کلو کنا غیتم فتح وئی قرآن چی کلو کنا تعالی امخ کی یو صورت راشی پا غید قرآن شروع کی یا تفاتحة الكتاب پا دی وجہ وئی بیا تلس و بناور چه دپوشی بیا معانی ډیر آسان شیخ لار کلو شیخ دا بسیط کی لکلی دی چه تحدیث معنی اخبار دا او اصل فطر نقیز الاغلاق ثم يدخل فی هذا فتح البلاد و فتح المغلاق و فتح المشکل من الحکم و فتح الباب دا ټول پا دے کے داخل دی و کل ما بدات به فقد استفتحو فقد استفتحتو کم سیزو آئے جتا شورو اکڑا نو تا اغکلو کخ و بهی سمیت فاتحة الكتاب فاتحی دا کتاب تا پدے وجہ سورة الفاتحہ ہوئی چلا غین شورو دا اللہ دا کتاب کی دا اللہ دا کتاب شورو کم دے نکی گی دا سورة الفاتحہ نا پدے وز دا خلقو نوے اعتراض دے جتا سو پارا دا علیف لامیم نا شورو کوئے پوش دانه اعتراض نه دی تبار شیخ د پارو تقسیم درستو پیداوار ده دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم زمانه کې نو د حجاج زمانه کې نو دا د باد چرته کې لګلې شه د دې لپاره چې خلق وتا د دیر شو روزه د پارا دیر حصے ملوش دا د زمانه کې دیکھ دے ابل سوال جواب موشی سورۃ الحجر تاسو گئے دیا لسیں پارے آخری رکو آخری آیت تے گا دا دا کے زمانے میں دا اعتراض بفم نو ہے دیا لسیں پارا ختمی گی دا سورۃ الحجر پر امنی آیت دا درست تو بحث تے یعنی دا اعتراض مکوا دا خو محض دا خلق دا پارا دیر شروع دو کی ریوی میاش کے دا لستل دا پارا چاکار دے اگر جلا معلوم نہ جمن ہوا خدا پکار دے خلق علوم القرآن طرف تو متوجہ نہ گئی دا قتل غواڑی دا اعشار اخماس خو معلوم دی لیکن دا پارو تدوین چاکڑے اجزاؤ دا دڑے رست پیداوار دے عگیم پدے و جبان دے سورۃ الفاتحہ اگینا شورو نہ رکڑے تو پارے چدا قرآن مقدمہ رکھ دا دیباچہ دا دیباچہ دا اصل کتاب نمخ کی اور جواب دے
د پاره کې بیا سلور حصے گئی روبئی روبا سلور مې دوي قرآن کې بیا هر پاره کې سلور روبي سلور روای زموږ د اسانتیا لپاره دا کړی چې لومړی ته روبه وي نو چې بیا دوه پاوه شي موږ ورته پښتانه ورته پاو وي یو پاو مې وي دویم پاو چې وویلې چې دویمه روبه نو بیا تا نیمه وویل که نه ځکه هلته نصف لیکلي و چې درې پاو وی نه هغې ته سلاسه وي درې پاو دې وویل نو یو روبه پاتې شو سره پاره پوره شي خو دا ماز انتظامي څیز دی داخله کی پیښور کې یو سړی ما باندې ملو پیښ شوی و همې دا اعتراض وکړي دا څنګه د الله کتاب دی مې دې کس چل لولې ودا وګوره پاره نه ورته پاره خو درستو شیز ده ودا خو بدعت نه دی کړی چا مې نه څه بدعت دی کړی هر څه ته بدعت خو نه وایي دا خو انتظامی امر دی په انتظامی عوامرو کې امورو کې بدعت نه راځي انتظامی امر دی یو سړی لوډ سپیکر په قرآن لوډ سپیکر باندې قرآن مجید خی دور سره بدعت ده بدعات آلاتو کې نه راځي دا انتظامی سوزونه دي کرسۍ باندې کېناستل دې پوړ باندې کېناستل دا انتظامی سوزونه دي اتحدثونهم بما فتح الله علیکم الحدیث التحدیث مانا کو تاسو وکړه تحدیث څه ته وایي اخبار عن حوادث الزمان د زمانه حوادث وقایع بیانول دته وایي التحدیث دا الحدیث استعمالات وګوره هلته چې موږ وایو اتحدثونهم بدلته کې مان سره خودل اطلاع ورکول خبرول وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم أو كلاچي आवाज شي باز دي لا بازن باز سرا قالوا اي اتحدثونهم آیا خبر وے تاسو دی بما پای سو فتح الله علیکم چه الله خود لی تاسو تا فتح پرانستل دیکھ چونکه فتم راضی دوستو دا معنی هم کول غواړي تدید خبره څه مطلب ده دې دا خبره مطلب دا چې کوم علم الله موږ لرا کړل نو دا بل چا د مخه اته حدثونهم الکه سم کولل تګي بیا ستلو خپل واقعات مرتب بیانول نو سلام ورته ویل آیا بیانوې تاسو دې تا بما سو فتح الله علیکم چې الله خود لی تاسو الله تاسو ته پرانستی دې مطلب دا چې خپل علم چاله مور کو والعلم چالم اور کو علم سره چې سړی دښمنی کوي کنه نو بس قسم دی خوړي چا دا به نه خیم او په خلوص دیو کی چې کتاب کې به نه لګم بدا علم سره خود دښمنی دی ایک نمبر چې تمل شل وی عالم به کنه چې نه دی کتاب لیکلی نه چا ته خولې نه خلک باس یو ډېر وی عالم لکه شاګردان یې سو یوم نشته سمزمونه چرته لیکل او نجیس نشته رخ ندا د بوسی هغه زمانہ کې رواج نو رواج ول نو خو شومتیا تجربه زمونږه دا رخ دا شومتیا یو کس نه ماته پوس کړو چې دا مونږ ته ورې سو خولو دي نور ته سره ما ته صحیح لرته وې مې وې ما خپل بچینو نو ما ځان اصل پلاران جوړوم ته دې زمانه علماء هم داسې گئی نه خی علم چاله نه ورکوي ځان له پلاران نه جوړو دغه وجه چې زموږ طلباو کې جهل ډېر زیات وخت تیر کړي بیچاره ګانو ایس پته نه پوهېږي دا ظلم دی ظلم انتها ده یو ماشوم ناست دی استاد ته دې لپاره چې استاد ما رهنمایي کوي ما ته به خودنه کوي ما پوهېږي ما ته به دین ښیي او د دې 80% نه سیوا دین پټ کړی نا بیچارہ خو نه پوهېږي او خو دغه 20% دغه لپاره دومره چا پوهي زه علامه شیم میز کې خبر نه لوی لوی خلق یونیورسٹو کې چې کله ایم فل پی ایچ ڈی اسٹوڈنٹس راځي نه ټیسٹ اخلي ریٹن ٹیسٹ
اگه چې څوک پاس شي نو هغه شارټ لیس جوړ شي راغی نو بیا هغې انټرویو له غوښتی شي دې لپاره چې پته ولګي دا شی چې ته په نقل کړی دی څه ورځي که نه ورځي ګوټه ده دا تقریبا ها یونیورسٹی کې مونږ هم کړی داسې یو کس مونږ فیل کړو بس هغه زور لګو چې زما دوباره ټیسټ والا مونږ باندې هم دباو راغی نه مونږ ټیسټ دوباره واغس مرګرو یې څه وکړو نو مار دی انټرویو لیرو غواړی دا مې ونه چې پاسې کړه انټرویو لیرو غواړی هغه فارم مونږ راوښکل هغه سه کتابونه لیکل نو هغه هغې سره جمع کړو ما یو کتاب ته راغی تپوس پتې څه کوم کتاب ما وکوت دا ما تپوس وکړ چې مولوی صاحب اردو مردو خو ډېره ګلابي ده مقاله نشي لیکلی اول اردو سمه کوه بیا وګورو خو دا راته ووایه چې دې کتاب کې تا لیکلی دی چې په جومات کې بانګ ویل مکروه دی دا ولې تا لیکلی دا مکروه بانگ خو مشتمل لے پائے کلمات باندھنے چاہیے کہ صدا سے کلمہ نشترے چاہ غلط ہی ناجائز دالا نے کبریا آوازوں نے دی صدور دلا شہادتین دی پگے منز تراغ اختل لی دا فلاح زی تراغ اختل لی بیا چکم دینو شہادت تے بیا لا الہ الا اللہ ویلی دالا کبریا دا نماتی دا اعلان دے ابو جماعت کے اعلان کو الحرامی میں دے وجہ رہے بیچے ہو جی میں ایسا سکے لیے کہ مڑ کی اعلان کی گئی بیچے ہو جی میں حرام نہیں لیکن ادا یہ سڑے چاہ نہیں لو یہ مدرسے فارغ دے تخصص ہم کر دے دا چاپو اکڑا نہ رہے بیچارہ بس لفظی معنی اور تکڑے اعلان دے چونکہ بانگ لہٰذا دا حرام دے ما نو ډېر مثال نو ته پوسل چې دا شی کیږي ستاسو خوا کې دا کیږي دا کیږي او دا ټول کیږي دا ټول حرام دي دا امت خو په حرام باندې نه مجتمع کیږي لا تجتمع امتی علی الضلال حدیث کرا دي دا امت دا په گمراهی چر نه اوځي کیږي دا ممکن نه دا چې ټول امت ته په یو گمراهی کیږي اور دا جماعتوں کے ہر جماعت کے جگہ نے بانگ ویلی کی گئی دا ٹولوں کی گناہ کی گئی دا یو مثال تھا خیم نور دا نہ خیم نور کمی کمی لیتی فیضا ہوں گے لیم کشتا دیکھ نا تمہائی چے موری سے اتخف اکے گا ما خطا دغا پوزیشن دیم ٹکنو دیکھ ما دے والے میں جماعت کے ہو بانگ حرام نہ رہ اور کچھا ویلی نو غلطی گلی بھائی وانے بس جنگ تو تیار شمائے گو تو محقق کار دہی چاہا اگنا نسر کی گیا خبریں تو کی دی کہ خبر ہے سمجھ قبول ہے کہ یہ نہیں سمجھ بھی ہمیں جواب کہیں تو جنگ کہنا تحقیقی سڑے جنگ نہ گئی بیا آپ ہو کہ میں پخوا زمانے کی در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر زمانے کی بلکہ اس ہم عرب ہو کے چکم مساجد یہ سر سہن نہیں تشحالی ہو تشحالی سہن نہیں ہو سا مسجد نبوی کے سہن شتر ہیں اٹول جماعت نہ بار دے گا جماعت ہونا شکا سہن نہیں شتال دے گا ٹول آبادے رہے عربوں کے دا طریقہ ہو داغی دا موسمی حالات دا وجہ اگر ڈیر لوے آبادے گئی آگے تو مسجد ہوئی کرے تیرہ زمانے کے جو سپیکر نہ ہو آلہ نہ ہو نہیں وہ بانگ کم زوے جماعت کے دن نہ نوے کچھ آلہ نشتہ نہ ہو آواز کو جماعت کے دن نہ پاتے شکل اور دا آزان مقصد بار خلق خبر ہو لی پدے وجہ سر بے میزنہ جوڑو لہ منارہ جوڑ دو سر اگے تو بسڑے خود ایک بے آزان کو اور دا حیا علی الصلاح و حیا علی الفلاح دا پارا بہ دے طرف تھا دے طرف ترا تھا باغ لوے زیب حیا علی الصلاۃ کے بے دے طرف تا مخ کو مخ بے ما ہٹول کرو اور دے طرف تا بلڑ نہ طرف تے ہم کو چونکہ آغا زمانے کے سپیکر ہونا نو دی وجہ ناگی دا ویل چے پا جماعت کے وانگ ویل حرام نہیں پا دے وجہ نا چدا اعلان دے پا دے وجہ چدا دا خلق و دا خبر اولو اعلان دے جماعت کے کمرہ کے جتا دن نہ ہوئے نو خلق تے خبر نشو
دیکھ ہماری جدا حکم دینا میرا حکم غلط دینا اس چکر جماعت کے دا سے آلہ لگے دلے دا چاغستہ اور کوٹے آواز گھٹئی حرمت وجہ ختم شوگا خدا زمنگ حالت تے خدا ٹول حالت تے کہ استاد صحیح گائیڈ نے کی نکار خراب شی شاگردان تو علم پورا ورکول پکار دی کسے مسے میں کہ خل کو تک دزمری کسے اور تو گئے پیشو کسے اور تو گئے چار سے چلے اور تو ہو پیچھے بیا پہ حملہ کو کر لی تے تو خط لکھا اور ادا ہو رہا تھا نو خوری ہو کہ میں خورے دان میں سنگ بچ کو دادی نے پہ لیتی ہو گٹ بٹ کر یا یو ہر رسول بلغ ما انزل الیک من ربک فإن لم تفعل فما بلغت رسالته دا حکم با عالم تو شامل ہی کہ بنی شامل چتا سر دا اللہ کم دین دے او کم علم دے دا رسو او کتا او نہ رسو نو تا دا اللہ دین نہ دے رسولے انور دم کل عدم دے شاگر سر ودا گوتا نہ گوے کم خلق و جدا کار کڑے اغیق پل علم زان سر قبر دوڑ دے اگر نہیں چاہ فائدہ نہ داغست جن کے بعد آگے نہیں چاہ سا فائدہ آگستے ہو امی سڑے فائدہ نہ آخلی اور تو لبا ہوتا تو نہ ہے سبق نسوک بتا دا رش مونگ سرائے اور طب دے آگے تھا طب یونانی وہی خلق ورتا اسلامی طب وہی اسلامی طب نہیں سرائے یونانی طب دے اسلامی ورتا پدے وجہ ہوئی کہ مسلمانان اکثر و بیشتر جڑو بوٹو بان نکار گئی پدے وجہ ورتا اسلامی ہوئی نور دی بنیاد اسلام نہ رہی خدا یونان نہ رہ گئے طب یونانی دے تدے تک ناکام اصل وجہ دارا چیری حکیمان نسخہ نقی آغا سینہ ب سینہ خپل نسل دخی لیکن ڈیر شہدا سے دوایا نہیں چپا گئے اوپر مشکل شل روپے لے گی شل اور حکیمان پا گئے شل زر روپے گٹی پہ نسخہ لگو لے شل روپے اور گٹی پہ شل ذرا طب د ناکام وجہ سے شوا اور مشران درو مڑکیدل داغی نسل نہ مسجد نہیں عرش نہ طب یونانی پدے و جوان کمزور عرش داد یہود اکارو چاہے تو حدثونہم بما فتح اللہ علیکم آیا تھا سو خی دیتا بما سو فتح اللہ علیکم چاہے اللہ خود لی تھا استا یہ بولتا ہے پہ غور کہو چاہے نہ داغ خاص شعر ہے لباب چکم زمانے کے ماں لکھ لو نمارے ڈیر خلق خپش ہو تقاریر بے کول چدا ایسا لے لکھ دا زمنگ پٹ علم ہو دے وجہ وہ زمنگ درسو نہ رنگین ہو اس کو خلق نہ راضی دلا اشباہ نظائر نہ راضی آگاہ ہو اللہ ہمارا توفیق رہا کہ ماں اردو کے مولی کو جی میں کہتا ہوں ڈوکو سے مقصد دائیں چ خلق دائیں نہ فائدہ واخلی دا خود علم طریقہ نہ رہا چتا علم زان پورے خاص کے دا کلاول خودل دیر پارا قرآن دل تک تو حد دسو نہ ہم وہی افتح اللہ علیکم آگے تو چ اللہ خود لی تھا اس کا دویم دارا قول پمانے استعمالی کی قول حدیث پمانے قول سورۃ النساء آیت 87 ومن اصدق من اللہ حدیثا اسوک زیاد رشتی نے دے دال لانا خبروں کے اللہ خبری کئی حدیث قول دال صفت تے خبر قول دال اللہ صفت تے لیکن اللہ تو محدث نشی ہے داریں گے سورہ تحریم کے درم آیت کے راضی و اثر نبی لا باز ازواجی حدیثا او کلاچ نبی یو پٹ خبر اخپلو بی بیانو کی ایوی بی بی توکڑا ایوی خدے تے پٹ خبر اکڑے وہ جزو بیا گوین نسکم دارنگی سورت المرسلات کے 50 آیت کے راضی فبی ای حدیث بعدہ یومنون پس پکم خبر بدی دا قرآن نرست ایمان لری پا قرآن ایمان لری نو پس بل لری درم نمونی دا عبرت تہم حدیث ہوئی نمونہ عبرت ورتم ویلیشی اور فسانے ورتم ویلیشی قصے سورۃ سبا آیت 19 کے
فجعلناهم احاديث ومزقناهم كل ممزق فجعلناهم احاديث نا خلق منگسق دا عبرت نمونم دی جوڑا کلا ومزقناهم كل ممزق امونگا ٹکڑے ٹکڑے کلل پدا سے طریقہ چے خم چتر بتر کلل مزقناهم كل ممزق. سلورم حدیث استعمالی کی دا بیان پمانا باندھنے سورت الزمر آیت دریش کے سورت الزمر آیت دریش اللہ نزل احسن الحدیث اللہ غزات نزل بیان کرے دے احسن الحدیث رالے گلے دے احسن الحدیث بہترین بیان اللہ ڈیر بہترین بیان نازل کرے دے حدیث ممانے بیان قرآن محدث نہ دے جو قرآن تو محدث دے که محدث ورتا قرآن پخپل ویلی دی نو پا دی مانا دی چه داغی نزول تازه تازه دی تا نکته یاد سادل پکاری معتزله و خلاف قرآن که قرآن تا محدث ویلی دی دیل سا محدث کلام نرازی مگر دی اور پوری خان دی محدث سمانا معتزله داغی مانا کئی محدث یعنی مخلوق حالتا که محدث بمانا تازه کلام دا اللہ خو صفت دے ازلی دے قدیم دے لیکن منگ تراغے نزول سرے محدث تازہ تازہ معنی ہے سورۃ المؤمنین کے جرازی محدث بمان ہے تازہ اور پنزم دے مان راضی قرآن مجید دا پارخ سورۃ الطور آیت 34 کے فلیاتو بحدیث مثلہن کانو صادقین فلیاتو بحدیث حدیث نصب مراد دے قرآن فلیاتو بقرآن مثلہ ان کانو صادقین فلیاتو بقرآن روڑ دیڑی دی یو قرآن مثلہ دے قرآن پشانتے سنگ دے پشان خلق حجور کرو مگن مثلہ فصاحت کے بلاغت کے اگر وجوہ اعجاز دے قرآن چکم دی ترکیب اعجاز دے مفردات اعجاز دے بل سا اعجاز دے بل سا اعجاز فلیاتو بحدیث نخام خادیدی پیش کی بحدیث مثلی بحدیث یو قرآن مثلی دد پشان کانو صادقین کچری دی رشتین کچری وی دوی رشتینی صداقت پکی چو دا اللہ کتاب نہ دے دا مخلوق کتاب دے فلیاتو بحدیث قالوا تحدثونہم بما فتح اللہ علیکم فیتے ہے قرآنی استعمالات و گروز فیتے ہے کلاول خودل لیکن دی آیت کے اندہ کا معنی دا چیا تو حدثون ام آیا خیتا سدیتا بما حاغسو فتح اللہ علیکم چی اللہ تاستو خودلی دی اللہ چکم علوم مگل راکلی دی دا علوم بلچاتا مخیخ دا علوم بلچاتا مخیخ دا صوفیاء علوم وکی دیر علوم دا سشترے چی اگیا چاہتا نخیخ اوج ودا چپے خلق بیلاری کی گی پہ بیلاری کی گی زکا جتاس یونان فلسفہ بگے نواسل حلول مبگے چول رہے مثلاً یو سڑے چگ گی چے ما فی جبتی الا انا و الہی ما فی فی ما فی جبتی الا انا و الہی زما جب کے نیم نشتر سو مگر زے مو زما الہ دے بگے یہ پدے کلام تو نہ پوئے گی منہ پہ نہ پوئے کا پہ نہیں سوچا تو پہ نہ پوئے دیکھے سے چل رہے معافی جبتی سما رہا نشت ہے زما پہ جب کی الا انا مگر زیم و الہی و زما الہ بغیر نہ سب مطلب اللہ ماں کے حلول کر رہے تو یہ جنے دلے گئے تو وے ویل جدا کافر دیکھ دے قتل گئے نبی جدائے جی سیاستن قتل کرو حسین بن منصور حلا جی سیاستن قتل کرو بولے کہ آج بندے نہ خلق ٹول و خلق بدا چگ والخ ابھی آزمنگ دے پکیم زان بخے و والخ چی جی کلیا قتل کا کنا تو داغت وینی وینی نہ رہا قطرے قطرے نہ برا تل سشیر آتا ان الحق جز حق ان الحق المبین ان الحق المبین ان الحق المبین الحق المبین اللہ صفت دے ز حق ہے ما ز مبین ہے
نو دا وی دا صوفیا او په خبرو نه پوي په شرکی خبرو وسوکه پوي په کافرانه خبرو وسوکه پوي تر قران په شان کلام کو استعلم دا الله د علم نړیر دی هغه چې دا مخلوق د په ویل لپاره کم کلام را لګل دی ان ما سر نا به لسانیک آسان کړی دی علم یې ور کړی دی خلکو خبرې چې کې دا سم کوا چې پای سوګ نه پوي ساده خبرې کوا بعد ایسے مشہور شی حسین بن منصور حلاج اگو مجدد سے عمل کے لیے جنید اور آرت کر دبوت جنید دے مردود کڑو اخسل ہے نا البتہ صوفیاء تعریف کی دے علاقوں کے اگر صوفیاء چاہے بے خبر دی پتہ اور دنشتہ ہے حسین بن منصور حلاج بانے تاریخ الاسلام کے حافظ زہبی کافر لکڑ گڑی کافی او خودلی دا شعب دبازو جادوگرو او تاریخ حوالے سر نورم لکلی دی چی دے بنگلہ دیش تراغلے و آغا زمانے کے ہند تراغلے و دا آغا زمانے کے گڑو دسشی دا جادو نگڑو دلتے جادو زگڑو دلتے تبم زگڑو دا سے مسالے جوڑول والا ورتلل چاوے جوڑ اکڑے و پخو بیولو گولے دا غٹ غٹ میان برال دے بیرا پاس سورش خلق بھائی لے رہے بہت پاس ادا سی کر دی میں اس کے اعلان نے مئے وہ کر دو دیو سڑی حوالے سرے لکھی دی پورے تفصیل سرا چہدہ پشوب دبازے زو پویم یو کس ور تیو سڑی ویل چمارا تازہ مئے پکارے تازہ دور دے دا لو سروڑم بزر اخبل کور کیم دن نیم تازہ روڑم دیوی چاہا کور تا نہ ہوتا زور پسی ہم کلے کندا نہ ہوتا کور کی یو سورنگ کلو دریا اب تک زور پسی لالا مگے کی خاما خا جس سڑے دی نو کھٹے مٹے ہو پیلے گی خیر دم آئے رو نیو بیا دو زی پٹ شم چی بار روت نیو اگر تیوی چی دامی دام آئے میں روڑو نیوار جی پتا را کھٹی سکے پاگے ماں ڈیر بدر دو دم سخ کندل رہتا ہو دا دا قسم کیا پہ لگی خالہ کے داغا نے ولی اللہ جوڑے دیا میں تلویز کی لکھ لی چدے ڈیر مدہ پورے دس مریدان لے گئی وہ مختلف علاقوں تک چت بذان اڑون کے بستر کو باندھنے دیر شکالا سلویخ کا لاغ زان اڑون کڑو دیر سلویخ کا پس بزر درشم زبستہ پستر گلا سوام ٹھیک ٹھاک بھائی خلق بے پدے طریقہ وان اخبل معتقد کو او ما کے اڑون تے ویلی اجے تو بیا چل گئے نخبل کرامت اور ادا ہو جدا کا ذہن تھا اس لو اوبر ہو باسم غر نہ نہ پگشی بانی ہوئی نال تک گیا او بے خے پہ او مشک نال تن اوبر ہو بے نبلے گال نہ پیر ہو بے دل نہ کسی اثر ہو کو رکھنا ہاں ہاں بدام حسین میرے منصور حل جرس دیا تدنم منصور نو منصور ہو پلارو حسین نم دے دو سہمان دے نم نور سی اور تو حلاج پہ دے وجہ وہی چدے بدا نندافا نو وہ محلہ کے حسے دو اگیل ہم دے خل کو جوڑ اکڑا چدے اور نندافا لتلے وہ ناغا سر ایسا کارو اگر ورتے تو رست بشی دو ورتے ایسا گران کار دیوے ٹول دیرا سے ہوگا تل جو سمرا چارا اڑ گنا ٹول بس وہ والی مزہ کر دی حلاج بھائی دا درو وہی ٹول دین خبریں خودل پگاری اسماء اللہ الحسنہ کی اسم اعظم نے اگے بارہ کی خلق پوچھا دا بچاتا نہ خیخ اللہ کے رسول اللہ علیہ وسلم فرمائی دا اللہ نمن کے یونم دے اسم اللہ العظم اور چاچ پا گئے دعا کرے دا اللہ دعا قبل اور کم سے کہا اگر اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم تب کم سے پٹے دا درو وہی خلق دا اللہ دین کے دا پٹول سشے نشترے نہ فتحا بمانے خودل فتحا بمانے خودل اور مانی مشتوائی رست ہو سکتے